سلامونه او درنښت د انعکاس راډیو د نوو اورېدونکو او د زره پاڼې د خپرونې خوږو مینهوالو ستړي مشئ. تېره برخه کې مو د جوجو دوه یا رنګه غوږونه ناول څلورمه برخه راسره اورېدلې وه. اوس مو د دې ناول پنځمې برخې ته هرکلی کوم. تېره برخه کې تر دې ځایه رارسېدلي وو چې جوجو وویل دا ځمکه نه ده، حرکت دې نابلده ورته ښکاره شو. د غمرازي او زړسوي د ښودلو لپاره یې باید غوږ ونیسي. تواب د ځوان غوږ ته لاس ور وغځاوه، وی ویل څه خبره ده؟ ځوان یو دم وژړل، زړه یې ډک و. ټوله کیسه یې ورته وکړه. د مالی خاوره یې نه درلوده، عسکر یې کور ورسوځولی و. دا چې له دې وروسته څه پیښیږي په دې برخه کې یې سره اورو. تواب وویل تاسو به تر څو دا نارواوې تېروئ؟ ځوان په ډکو سترګو ورته وکتل. تواب وویل ته باید د ظلم په مقابل کې راپورته شې. ځوان ودرېد، یوه شیبه یې په راوتلو رډو سترګو تواب ته وکتل، بیا یې یودم منډه واخیسته. جوجو وویل آه، دومره نیغه خبره ښه نه وه. دې خلکو ته به ورو ورو قناعت ورکوې. دوی د یوه کور لپاره له خپل سره نه تیریږي. له نږدې کلي تیری کوکې راغلې. جوجو وویل ارازه، خو زه باید تر تا مخکې ځان خبر کم. د تواب اوږس پکه شوه. تواب لاندې ښکته شو، ګڼ کسان راټول ول. څو ښځې یو سر پرې کړي جسد ته ناستې وې، ژړلې یې، چیغې یې راغلې. دوو عسکرو یوه ځوانه غنمرنګې نجلۍ له کوره راایستله. د تواب اوږه درنه شوه. جوجو وویل دا نجلۍ د چچ خوښه شوې ده، او اوس یې دوه عسکره پسې رالېږلي دي، په زور یې بیایي. د نجلۍ پلار مقاومت وکړ، وی واژه. تواب وویل چچ د مشر تر ټولو لوی قومندان دی، پر غاړه سل تور خالونه لري، معنا په خپل لاس زر سپین غوږې وژلي، نه کم نه زیات، پوره زر. تواب وویل چچ څه معنا؟ وینې زبېښونکی چچ عادت دی، غاړه پرې کړي، د وینو دارې ته خوله ونیسي، وی څښي. چچ د وینې له څښلو پرته ګزاره نشي کولی، خوراک یې همدا دی. که سپین غوږې ونه مومي کوم تور غوږې تبانه جوړه کړي. اول یې وینې وڅښي، بیا یې چاړه وڅټي. د غنمرنګ نجلۍ چیغې تیرې شوې. په لوېدو کې د یوې تورې ډبرې ژی کلک ونیوله، نتله. پر عسکر یې پر لاس ور وښود، د نجلۍ نری اوږدې ګوتې له تیږې بېلې شوې، بل پر اوږه کړه. نجلۍ ژړل، له سرې لمنې راوتلې لوڅې پښې وهلې. عسکر په خلکو کې راګډ شول، زړېدلو سرونو لاره ورکړه. عسکر نیخ پر تواب ورغلل. تواب څنګ ته شو، نجلۍ ته یې وکتل. د عسکر پر اوږه ماته پرته وه، سر یې د عسکر ملا ته برابر وه. تور ویښته یې پر تورو ډبرو څښېدل. تواب یودم لاس پسې ور وغځاوه. جوجو وویل ما. تواب عسکر تر اوږې ونیو، کش کړ. عسکر له نجلۍ سره یو ځای ولوېد. دوم عسکر منډه پرې ور واخیسته. تواب ټیټ شو، نیزه یې تر سره تېره شوه. تواب په بیړه ودرېد، یو سوک هوایی لاړ، خو دوهم سوک عسکر ځای پر ځای پرېس. بل لوېدلی عسکر له ځانه نجلۍ پورې وهله. تواب نیزه ته لاس کړ، سړی ولاړېدو ته پرې نښود، نیزه یې تر ملا ووته. ژړاوې ودرېدې. ښځو او نارینهو په راوتلو رډو سترګو تواب ته کتل. تواب لوېدلې خلته ور پورته کړه. د جوجو له غوسې ډک غږ یې واورېد. درته ومې ویل چې په خپل سر څه مه کوه، د پوهنتون د کلونو خواري دې را ختمه کړه. دا نو زما پلان کې نه و. یو کلیوال راغی، د سوک خوړلي عسکر لاس ور پورته کړ، بیرته یې پرېښود. سپین لاس پر توره ډبره ولوېد. کلیوال په ویر وویل مړ دی. غنمرنګه ورخطا نجلۍ راپورته شوه، منډه یې واخیسته، د خپل پلار پر سر پرې کړي جسد پرېوته. ټول غلي ول، یوازې د ځوان نجلۍ چیغې اورېدل کېدلې. دوه ځوانان راغلل، د تواب لاسونه یې ور وتړل. همالته یې پر یوه توره ډبره کېنوه. غنمرنګ نجلۍ د جسد له ټټره سره پورته کړ، ورغله. د مخ یوه خوا یې د پلار په وینو سره وه. نیزه یې د مړه شوي عسکر له ګېډې راویسته. د تواب لاسونه یې خلاص کړل. له ډلې یو زړېدلي غوږونه سړی مخکې راغی، وی ویل لورې ښه دې ونه کړل. نجلۍ یودم چیغه کړه، پام، زه ستا لور نه یم. ژړا یې تیزه شوه. په ژړا کې وویل ما یو پلار درلود، هغه را باندې ودرېد، زما لپاره تر ځان تیر شو. بوډا په خواره خوله وویل خدا ځوان باید مشر ته تسلیم کړو. چچ نه پیژنې، رحم نه لري، ټول به تر تیغ تیر کړي. نجلۍ د تواب مخې ته ودرېده، وی ویل انا.
دا ځوان تر تاسو ټولو ښه دی، غیرت لري. د یوې پردې نجلۍ د ناموس لپاره له خپله سره تیر شو، خو تاسو زورور ژړا یې خبره ور پرې کړه. بوډا تواب ته وکتل، ویې ویل، لاسونه یې ور وتړئ. یوه غوږ زړېدلې ښځه راغله، بله نیزه یې ور پورته کړه. د غنم رنګ نجلۍ تر څنګ ودرېده. له ډلې یو ځوان ور غږ کړل، مورې موږ په بلا مې کړه، زه همدا یو زوی لرم، زړور زوی، غیرتي زوی، زما ساتونکی زوی. په ژوند کې مې په لومړي ځل غیرت ولید. یو څوک د ظلم په مقابل کې راپورته شو. د ځوان سر وزړېد. بوډا چیغه کړه، کلی ته غم مه راوړه. څو ښځې راغلې، له بوډۍ سر ودرېدې. بوډا وویل، تاسو د یوه پردي سړي لپاره. د بوډا پاتې خبره د بوډۍ په چیغه کې ورکه شوه، دا پردی نه دی، پردي تاسو یاست، موږ بې غیرت خپل نه غواړو. چپ په چوپتیا شوه. یو ځوان راغی، د مخې غاښونه یې نول، له ښځو سره ودرېد. ویې ویل، ښځې سم وایي، موږ بې غیرته یو، د ذلت ژوند نه ژوند، له دې هېڅ دا نارواوې نشم تېرولی. بوډا چیغه کړه، ته خو هسې هم ذلیله یې، غاښونه نه لرې، موږ مه ذلیله کوه. د ځوان سر وزړېد. یوه ماشومه رامخته شوه، خو یوې ښځې تر لمنې ونیوله. ماشومې د تواب دوی خواته زورونه وهل. بوډۍ وویل، پرېږده، دا نجلۍ تر تاسو ښه ده، د ازادۍ په قدر پوهیږي، غلامی نه غواړي. نورې ځوانې نجونې راغلې، د بوډۍ تر څنګ ودرېدې. وروسته یو یو نارینه رامات شول. جوجو په خوشحالۍ وویل، کله کله له پلانه پرته ګام ډېر بریالی وي، ما یې دومره ژر تمه نه درلوده. کله یې نیمایي شو، ورور په یوه ډله کې پاتې شو، خور په بله کې. پلار یې وخوا ونیوله، زوی بلې خواته ودرېد. خو د تواب په ملاتړو کې ځوانان ډېر ول. مخالفه ډله زړېدلي سرونه خپلو کورونو ته لاړل. غنم رنګ نجلۍ ورغله، د خپل پلار جسد پر خلته وویشت، سرې لمبې ترې راوګرځېدې. د تواب غوږ وتخنېده. جوجو وویل، دلته پاتې کېده یعنی مرګ. تواب وویل، نو څه وکم، د دوی نظر مهم دی. تواب چیغه کړه، دلته مو ژوندي نه پرېږدي، باید یو څه وکړو. بې غاښو ځوان وویل، په غره کې یوه لویه سمڅه ده، ډېر ولیدلې، نری لار لري، یوې خواته غره دی، بله خوا هسک پانډ. یوازې لار وتړه، لښکر نشي درختلی. ځینې کسان نه قانع کېدل، خپل کورونه ورته مهم و. خو نورو ورته وویل چې اوس باید د خپلو سرونو غم وخوري. خلک خپلو کورونو ته لاړل. کړکۍ او دروازې د خوراک لپاره رابیلې کړې. له تواب سره لسګونه ښځې، نارینه او ماشومان غره ته وختل. بې غاښونو ځوان رښتیا ویلي وه، نری لاره وه، یوازې یو کس تېرېدای شوای. دوی یوې لویې هسکې سمڅې ته ورغلل. د پنځو شپږو کوټو ځای وه، خو رڼا کمه وه، یوازې د سمڅې خوله روښانه ښکارېدله. یو ځای له یوې تږې د اوبو نری داره راوتله. کورنۍ بېلې شوې، هر یوې په سمڅه کې یو ځای خوښ کړ. د تواب اوږه درنه شوه. جوجو، خلک غشي او لیندۍ نه پېژني. جوجو وویل، له خشونته پرته فکر وکړه. تواب وویل، اوس نو په هر حال خشونت ورسره تړلی دی، یا به مو وژني یا به یې وژنو. موږ باید له خپلو ځانونو دفاع وکړو. پوهیږم، خو د تلفاتو فیصدي راکمه کړه. اول یو دوه ځایه لار وتړئ، بیا په هماغه ځایونو کې پورته ډبرې راټولې کړئ، د رغړېدا لپاره ښې دي. تواب ټولو ته همدا خبره وکړه. پوه یې کړل چې لاره باید څنګه وتړو او د ډبرو د رغړېدا لپاره کوم ځایونه مناسب دي. خلکو په حیرانۍ ورته کتل. غږ شو، د سمڅې د خولې رڼا کمه شوه. دیرش څلوېښت نارینه، ښځې او ماشومان سمڅې ته راغلل. د بوډۍ زوی خپله مور په غېږ کې ونیوله. په ژړا کې وویل چې تا یوازې نشم پرېښودلی. مور او زوی ژړل. تواب ورغی، د بوډۍ د زوی پر تور غوږ یې لاس کېښود. ځوان ور وکتل، په ژړا کې وخندل، ودرېد. تواب یودم آخ کړل، خپلې ګېډې ته غبرګ لاسونه ونیول. د خلکو سترګې رډې راوختې. د تواب د ګوتو له منځه د وینو داره راووته. د بوډۍ د زوی له لاسه په وینو سورو چاقو ولوېد. چیغه یې کړه، تا موږ بدبخته کړو. تواب ولوی، ځوان د سمڅې خولې ته منډه واخیسته. بې غاښونو ځوان مخې ته ودرېد. نور پر بېسده تواب ور ټول شول.
یو وخت د تواب غوږ وتخنی ترګې رڼې کړې بوډۍ تر څنګ ناست وه د ده غوږ یې سولاوه تواب وخوځېده ټنډه یې تروه شوه غنم رنګ نجلۍ وویل پام زخم دې تازه دی تواب سر پورته کړ ګریوان یې تر نامه پرېو ګیډه یې په سره ټوکره تړل شوې وه غنم رنګ نجلۍ له تکو تورو اوبو ډکه وړه خټینه کاسه ورته ونیوله جوجو وویل ویې څښه دا بوټی د زخم د جوړېدا لپاره ښه دی تواب غړپ وکړ اوبه ترخې وې وړۍ ته یې وکتل غټې تورې سترګې له اوښکو ډکې وې تواب وویل ازوی دی بخم ازوان دی غلطي له هر چا کېږي بوډۍ مخ واړاوه وی ژړل ولاړه شوه غنم رنګ نجلۍ کاسه ور واخیسته ورو یې وویل ازوی مړ دی تر پاڼې واچاوه تواب حیران سترګې ور واړولې نجلۍ وویل د بوډۍ غوښتنه وه او ویل یې چې خاین زوی نه زوی وژلې ښه دي تواب بوډۍ ته وکتل لرې ناسته وه په غټو لندو سترګو یې د سمڅې د خولې رڼا ښکارېدله غنم رنګ نجلۍ ولاړه شوه تواب پسې وکتل د لمنې څنډه یې پرې وه جوجو وویل ښه وو کولمې دې سالمې پاتې وې غلی شو وی ویل غنم رنګ نجلۍ له خپلې لمنې تراډه وایسته زخم یې در وتاړه خو باید ګنډل شوی وای ما په خپله دا کار وکړ څلور کوکه یې وخوړل مخصوص تار دی نه لیدل کیږي تواب خپلې ګیډې ته وکتل جوجو وویل نجلۍ دوا جوړوله استاد مې فلم لید ویل یې چې همدا بوټی د زخم د جوړېدو لپاره بهترینه دوا ده تواب وخوځېد جوجو وویل ته باید استراحت وکړې نه باید لار وتړو ډبرې سره راټولې کړو دا کار شوی دی د تواب سترګې رډې راوختې چا وکړ اول بې غاښونو ځوان ورغی وروسته ښځې او نور نارینه ور ووتل زه څومره وخت بې صدوم ستاسو په حساب یوه ورځ څوک رانغلل راغلل بیرته وګرځېدل زه په دوی پسې خاورینې کلا ته ورغلم د تورغوږو د مشر له خولې لاړې بادېدلې قمندان یې بې غیرته ګاڼه ویل یې چې څنګه له څو عامو خلکو بیرته راوګرځېدی غلی شو وی ویل خدا وار چچ رالیږي مشر ورته ویلی دی چې یو به عام ژوندی نه پرېږدي تواب وویل چچ څه وخت راځي نه پوهېږه خو څوک چې دلته دي کورونه یې ور وسوځول یو دم په سمڅه کې ناست خلک وحشت ونیول چیغې شوې د سمڅې پر خوله تیاره راغله د پښو دربی شو خلکو د سمڅې پای ته ورمنډه کړه غونج کېناستل ژړاوې زورورې شوې دوی په ویره د سمڅې په خوله کې پر تورو ډبرو د باران د څاڅکو لوېدو ته کتل یوه نارینه په ویر وویل موږ باید د مشر پر ضد نه وای راپورته شوې څو کسان پرېوتل چیغې یې کړې خدایانو موږ وبخئ یو چا وویل آه مشره موږ درځو خیر دی مړه موکا خو خدایانو ته ووایه چې له دې عذابه مو وساتي خلکو په ژړا کې چیغې کړې درځو درځو خامخا درځو جوجو وویل مشر ورته ویلي چې دی پر خدایانو ډیر ګران دی لها د ډیر کله کله کلا ته ورته راښکته کیږي خاوره ورته راوړي مشورې ترې اخلي د ده پر ضد بغاوت یعنې د خدایانو غوسه یو هم نه بخي ښه ونه شول ټول پښیمانه دي له تا لندې سره سمڅه تیرو کوکو ونیوله ټول پرېوتل آن بوډۍ هم له ویرې لړزېدله یوازې غنم رنګ نجلۍ نیغه ولاړه وه بوډۍ تر لمنې کش کړه نجلۍ وویل زه هغه خدایان نه منم چې ظالم ورباندې ګران وي یو نارینه راپورته شو نجلۍ تر ستوني ونیوله چیغه یې کړه ته خدایانو ته توهین کوې د نجلۍ سترګې رډې راوختې سا یې نه شوه ایستی تا لنده وغړمبېده سړی د نجلۍ ستونی پرېښود ګونډې یې ووهلې خپل غوږونه یې په لاسونو کې پټ کړل د خلکو په ژړاو کې چیغه کړه یو څوک باید له کومې ماشومې سر پرې وان وه یو ځای ودرېد ګیډې ته یې لاس ونیو بیرته یې ګام واخیست غنم رنګ نجلۍ چیغه کړه ځان مه وژنه ویلې به شې تواب د سمڅې په خوله کې ودرېد لاس یې د باندې باران ته ور وایست وارخطا ښځو د خپلو ماشومانو سترګو ته خپلې لمنې ونیولې تواب باران ته ودرېد باران تیز و د تواب له ویښتو ګیریا او د کمیس له لمنې رڼو اوبو دارې وهلې نه یې اور واخیست او نه هم د اوسپنې غوندې ویلې شو ویریدلي خلک ورو ورو مخکې ورغلل تالنده وغړمبېده خلکو خپلو سترګو ته لاسونه ونیول کېناستل یوه یې ورسره پورته کړ تواب باران ته مخ نیولی و خندلې یوه ویریدلې ناره راغله دا ځوان د خدایانو له ډلې یو دی تواب ور وکتل وی ویل نه زه ستاسو غوندې عادي موجود یم د سمڅې خولې ته راغی
غلام باران ته ولاړ و. یوه ځوان ته اشاره وکړه او ویې ویل راشه. ځوان منډه واخیسته، د سمڅې په پای کې غونج کېناست، سر یې وځړېد، لړزې واخیست، لاسونه یې تر زنګنونو تاو کړل. تواب نورو کسانو ته وکتل، ټول وارختاول. تواب غنم رنګ نجلۍ ته د ورتلو وویل، د نجلۍ خلواز پاتې وه، نه ورتله. تواب یو ګام ور مخکې شو، نجلۍ تر مټ ونیوله، ورکشې کړه. نجلۍ چیغې کړې، کېناسته، چپ په چپتیا شوه. خلکو خپل سترګې پټې نیولې وې، یوازې د باران شرهاری خود. نجلۍ اول خپلو لوڅو لندو زنګنو ته وکتل، سالم وویل، بیا په ورختایی پر خپل ټټره لاسونه کېښودل. وروسته یې لندې ګوتې بوی کړې، ورو ودرېده، په احتیاط پورو ته وکتل، یو دمې په خوشحالۍ چیغې کړه، زه روغ یم، روغه، ما ته وګورئ، ویلې نه شوم. تواب خپلې ګیډې ته لاس ونیو، سمڅې ته ننووت. خلکو په راوتلو رډو سترګو غنم رنګې نجلۍ ته کتل. د نجلۍ د اوږدو ویښتو له تورو څوکو رڼو اوبو دارې وهلې. تواب تورې ډبرې ته ولې ولګول؟ جوجو وویل، نجلۍ د پر ډېر زور درکش کړه، ټپ دې خلاص کا. تواب له خپل نسه سره ټوټه لرې کړه، زخم وینه راایستلې وه. یو دم د خندا غږ راغی، د غاښونو ځوان باران ته ولاړ و، خندلې، خنداوې ډېرې شوې. واړه زاړه لسمڅې ووتل، آن د تالندې تېره غږ او سپینې رڼا هم بېرته رانوستل. ښه شېبه ووته، لویان بېرته راغلل، خو ماشومانو لا باران ته ټوپونه وهل، خندلې. لانده خلک تواب ته شاوخوا کېناستل. تواب د غنم رنګې نجلۍ اوږدې لندې غاړې او خلاص ګریوان ته کتل. نجلۍ هم ده ته وچې سترګې نیولې وې. جوجو وویل، ها پام. تواب له نجلۍ سترګې واړولې. بوډۍ راغله، د تواب نس ته یې وکتل، د هغه پر غوږې لاس کېښود، سر یې وځړېد، غریب واخیسته. ورو یې وویل، موږ یې دا دومره وخت غلط کړي وو. سر یې پورته کړ، سترګې یې له اوښکو ډکې وې. ویې ویل، نوم دې څه دی؟ تواب. بوډۍ په غریو کې وخندل، څه؟ جوجو وویل، هېر دې شو؟ تتارا. تواب وویل، تتارا. بوډۍ وویل، ما دا خلک راوغږول، دوی غواړي چې ته یې مشر شې. د جوجو کټ کټ خندا راغله، د پلان اوله برخه څومره ژر عملي شوه؟ تواب وویل، نه، زه دومره تجربه نه لرم. پر غاړه کلک چونډۍ ولګېده. جوجو وویل، چټیات مه وایه. بوډۍ د تواب پر غوږ لاس تیر کړ، ویې ویل، دا خلک یوازې تا غواړي. ولاړه شوه. باران لنډ و، لمر د سمڅې خوله رڼا کړه. تواب دوو ځوانانو ته وویل چې پر لوړو تیږو کېني. شاو په لومړي ځل د تور غوږې مشر پر ضد تور غوږې راپورته شوي وه. دا خلک نو په هیڅ صورت نه بخل کېده. بغاوت کوونکي باید وژل شوي وای. واړه زاړه ټول له یوې مخې دا کار د نورو د عبرت لپاره هم مهم و. تواب ټول نارینه ور وغوښتل، اوس یې خواس نه کوه، خبره یې په پټو سترګو منل کېدله. دا امر وکړ چې له لارې پورته باید هغه ځایونه تش پاتې نه شي چې د ډبرو د تم کېدو وړ وي. وخت ووت، ډبرې لسګونه ځای راټولې شوې، خو د چچا او د هغه د عسکرو درک ونه لګېد. ټول حیران ول، چچا او د تور غوږو مشر دومره حوصله نه درلوده. جوجو باید خبره معلومه کړې وای. لاړ، بېرته راغی. تواب ته یې وویل چې سپین غوږو د تور غوږو څو کلي لاندې کړي دي. مشر د چچ په مشرۍ 15,000 عسکر جګړې ته لېږلي، خو ډېر تاوان تور غوږو لیدلی دی. مشر او چچ د لویې لښکر په تیارولو بوخت دي. دا خبره د تواب لپاره ښه وه. پوهېده چې سمڅه به تر یو څه وخته خوندي وي، خو ده په دې اړه یو ته هم څه ونه ویل. ویل یې د سمڅې په اوسېدونکو کې لا باور ډېرېده. خلکو به ویل چې تتارا په غیبو هم پوهېږي، خو جوجو منه کړ. وی ویل چې د ده د امتحان یو شرط دا دی چې تواب بادی مخکې ځي، د پیری او مریدۍ خبره به نه وي. دی به په طبیعي ډول د دې خلکو ذهنیت وربدلوي. تواب به په سمڅه کې پروت و، ګرځېده یې ټپ ته ښه نه وه. کله کله به یې بې غاښونو ځوان ته وکتل، له خپلې ښځې سره به ګوښې خپه ناست و، نور نه ورسره غږېدل. تواب له جوجو د دې ځوان په اړه معلومات وغوښتل. جوجو وویل چې په دې ټوله منطقه کې تر دې غیرتي ځوان نشته، له ظلمه ستړی دی، پاک بې تعصبه او پر سیارې مین زړه لري. یو وخت د مشر عسکر له دې ځایه تېرېدل، دوی وږي اسیر شوي سپین غوږې کلا ته بیول. دې ځوان په پټه د یو اسیر په لاس کې د خوړو یو وړه ټوټه ورکېښوده.
خو د واسکر ورپام شو. اسکر یې وډبره ور واخیسته. همدې ځوان ته یې وویل چې دا سپین غوږی باید د تل لپاره له خوراکه محروم کړي. ها غاښونه یې ورمات کا. ځوان انکار وکړ. عسکر ور ونیو. د ده غاښونو ته یې ډبره ونیوله. واژه یې. خو د دې ځوان ښځې عسکرو ته خاوره راوړه. ځوان ژوندی پاتې شو. دا ځوان له هماغه ورځې راهیسې ګوښه ګرځي. کلیوال ډېرې خبرې نه ورسره کوي. له ده سره خبرې د ځان سپکاوی ګڼي. دلته عزت په غاښونو کې دی. که څوک غاښونه ونه لري ټیټې ګڼي. په دې ټوله سیاره کې چینجن غاښ نشته. ټول تک سپین سالم غاښونه لري. تر مرګ سم وي. تام ډېر مخنده. د ژامې یو غاښ د چینجن دی. وخت ووت. اندېښنه نه وه. خوراک موجود و. دریمه برخه دروازې او کړکۍ لا پاتې وې. په سمڅه کې له تورې ډبرې راوتلو اوبو د ټولو تنده ماتوله. یوازې یوه پیښه وشوه. په غره کې یوه نارینه یوه ښځه بې عزته کړې وه. مجرمې تواب ته ودراوه. شاهدان تیر شول. جوجو تواب ته د سړي د وژلو مشوره ورکړه. د تواب زړه نه وه. جوجو وویل چې دی هم خشونت نه غواړي. خو دا سړی باید ځکه مړ شي چې اوس حالات بدل دي. دا خلک په سخته کې د یوې کورنۍ غوندې ژوند کوي. درد د غم او عزت مشترک دی. خو دې سړي دې حالاتو ته ونه کتل. باور یې مات کړ. تواب لا هم چورتي وه. جوجو وویل چې په پایل کې باید یو څه سخت زړه ولرې. ده د تواب د وطن مثال ورکړ. ویې ویل چې ستاسو د وطن جګړې ځکه دومره دوامدارې شوې چې سزا نشته. غل، قاتل، اختطاف کوونکی او نور ونیسي. په شناخت یا پیسو بیرته پرېښودل شي. خلک نهیلې کړي. باور یې مات شي. زړونه یې تور شي. عقدې واخلي. وسلې واخلي. نه خلک په هغه چا پسې درېږي چې د دوی درد خپل درد وګڼي. عدالت پر کمزوري او زورور یو شان پلی کړي. سزا وي، قانون وي، پښتنه او بازخواست. یوه ته سزا ورکا، یو لږ پر ځان مین کا. عدالت خپله تامینیږي. جرمونه کمیږي. د یو بل حقوق پیژني. خلک خپله قانون ته غاړه ږدي. کله چې د یو بل حقوق وپیژندل جرمونه اوتومات کمیږي. هغه وخت یو څه نرموالی راوله. خو وار له واره جدي اوسه. دا زرپانې د خپرونې ډیرو قدرمنو مینوالو دا رنګه غوږونه ناول پنځمه برخه مو هم دومره وه چې ما واحد الله من د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې د الله پامان.